اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو د دې مخکې ما یو ویډیو اپلوډ کړی چې په هغه کې زما اواز نه و راغلی، په دې وجه باندې زه دا ویډیو دویم وار اپلوډوم. نو ویډیو به شروع کړو، ډېره به نه اوږدو، تاسې کمپلیټ وګورئ او په دې باندې سر خلاص کړئ. سراج اغا زموږ یو ملګری دی، د یوټیوب چینل چلوي چې ډېر ښایسته چینل یې دی. چینل به زه تاسو ته ښکاره کړم. د هغه یو مسله وله چې د ده ویډیوز په یوټیوب کې نه راتلي. ولې نه راتلي؟ هغه دا وجه وه. نو دلته ټولو مخکې به تاسو یوټیوب سټوډیو انسټال کړئ. یوټیوب سټوډیو چې ده دغه یوه ده، صحیح سو. دا یوټیوب سټوډیو به تاسو انسټال کړئ. نو چې یوټیوب سټوډیو مې انسټال کړ، دا به تاسو خلاص کړئ، ته یې به ټولو مخکې راسئ. دا کنټینټ وینئ، دا کنټینټ به تاسې سلیکټ کړئ. په دې کې ګوره دا ستاسو ویډیو کې دلته لاندې اکثره تاله لګېدلې. دا تاله چې لګېدلې نو دا ستاسو یوټیوب والا نه ښکاره کوي، هغه تاسو په پرایویټ کې ایښتي. دا د قلم پر نشان چې ته کلیک وکړې نو دا ګوره دا پبلیک وینئ، دلته لاندې دا پبلیک پر دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا د پرایویټ څخه بیا پبلیک ته واړوئ. صحیح دی؟ چې پبلیک ته مو واړول نو دا ستاسو ویډیو به بیا په یوټیوب کې شو شي. او دا ډېر ضروري شی دی چې دا ټایټل، دا کوم چې سراج اغا دی، زموږ ملګری دی، زموږ یار دی، د هغه دلته یوټیوب کې ټایټلونه نه دي لګولي. ټایټل چې دی چې ستا د یو شي نوم نه وي نو هغه یوټیوب څنګه خلکو ته ورښکاره کړي؟ ته به خپل د کنټینټ مطابق د خپل یوټیوب کومه ویډیو چې ده د هغه په مطابق به تاسو دا ټایټل ایږدئ. صحیح سو. اوس دغه ویډیو ما اپلوډ کړې وه چې د دې اواز نه و، زه یې بیرته ډیلیټوم. نو د ډیلیټېدو طریقه یې همدالته ده. تاسو به لاندې راسئ، دا سلیکټ کړئ، لاندې وګورئ ډیلیټ فرام یوټیوب. دا د یوټیوب څخه بس بالکل مکمله وځي. ولې چې په دې کې څه غلطي راغلې وه، زما اواز نه و کې راغلی. نو دا د یوټیوب د اپلوډ کېدلو صحیح طریقه وه ده چې تاسو ټایټل او دا ډسکرپشن چې څونه غټ وي هغونه تاسو ته پیدا کوي. صحیح دی؟ دا ټایټل تاسو غټ لیکئ. ټایټل چې څونه غټ وي هلته په یوټیوب سرچ کې دغه راځي. صحیح دی؟ نو دا به زه اوس ډیلیټ کړم دا ویډیو، ولې چې دا ویډیو کې لږ غلطي راغله. دویم واره زه دا زما ویډیو اوس ما جوړه کړه، د دویم واره اپلوډوم. تاسې وګورئ او سر په خلاص کړئ. دا ویډیو چې وله په لاک کې پرته وله. صحیح دی؟ د لاکه څخه ما وایستله. اوس بیا ویډیو چې ده بالکل پر سکرین باندې راغله. نو ستاسو نور ټایم نه ضایع کوم. کوم په شي سر نه یې خلاص شوی، تاسو په کمنټ باکس کې ما ته کمنټ وکړئ، نو به زه تاسو ته سر در خلاص کړم. مننه. الله حافظ.